Alhamdulillahi Rabbil Alameen Wa salatu wa salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursaleen Wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyatihi wa ahli baytihi ajma'in Gran dostanu, akhbarawana ki zhra da kumina Taasta harka liya wa sari mishwa wa dasta suda para Umdaga dua jari wa sari saatu Uch Allah tabaru ta'ala Zimunga sumra katun ki di Tol jayiz muraduna di Allah paak pura ki Wa sumra stun zi di Allah paak da tole ختمی و فرمایی و رب العالمین ده منگستاسو ده دوار و جهان و خوشحاله برکتون ازتون از منگستاسو نصیب و فرمایی دوستانو انشاءالله العزیز منگ با دستاسو سرا در تلیفون پلار بانده رابطه بکیگی و تاسو سرا بخبری ترکیگی و تاسو سکرین بانده کم نمبر وینه پده بان تاسو منگ سرا رابطه کولشه اور کم پر سکرین باندے دا واتس اپ نمبر بھی نے پدے باندے ہم تاسو مونگ سارا دا میسی پر ذریب باندے خپل سوالات موصول کولے شے کم سوالات و سلسلہ چے دا واتس اپ دا لار روانوی اور روزانہ روانوی اور کزما پروگرام نیغ پر نیغوی اور کچریز مونگ پروگرام ریکارڈ شوے بھی ما تا استاسو سوالونا موصول کی کم پرون چے کم سوالونا ما تا موصول شوی دی اور اسم موصول کے دو والا دی نو آخی جوابونو طرف تا زمان کم کال تاسو کولشه نو پروڈیسر سے بس تاسو کال مونگ تا نیخ پا نیخا ملاوی و مونگ بتاسو سرا مخا مخ گئی غالباً مونگ سرا کال پا لائن بانده سوک دی السلام علیکم وعلیکم سلام جی سوک او دا کم زینا مفتی سے تاسو سنگ خیر مونگ زن نگینا خبر کن دا مردان نا جی نگینی خوری سوی لگواری خیر جی تاسو سنگ خیر دی جی اللہ کرم استاسو دعا دا جی جیزا خوستاسو دیر ازیاتا فینیم ستاسو پروگرام دیر پا شوک بانده او رو ما دیر میرا بانی دیر مال دیر خوان ناکی داسی دواغانی داسی دغا که پا ما دیر خلگی دیر میرا بانی جی بس تاسو دواغانی کوئی جی اللہ تاسو لعزت درگی اللہ تاسو خس آتی آمین آمین سویل بخواڑی پروگرام که اوستا جی مختی سے ابزا چی منس کوم کنا جی نو ما تر شیطانی ارکتو نیوزے او چیزا آتی ناستی منو خزا خطیق تاکی من جی نو بس موزی پر آده راکی و لگا دوار آتاو که جی بلکل نور سوال غاڑی نا جی بس تاگا سوال میزا دیر میرا بانی خورکی انشاءاللہ جواب درکو مدر اللہ مونگ سارا چی کم سوالات و سلسلہ در پدی کی سیو سوال دا سی دے چی اسلام علیکم مفتی سیب زدو سوات نا ساحل مور خبر کم او زدو پا مخا ایس ایم ایس کوم خو تاسو نگو رئی مفتی صاحب زد معشوم بیماریم او زما بی پی هم دی ما تا دا ولادت دا اسانه دا پارا او دا بی پی دا کنٹرول که دو دا پارا ما تا سا وزیفرا که دیر دیر میرا بانی بوی خورا که اللہ پاک دستاسو دا جون خوشحاله اسانی او براکتون نصیب کی اور کم مسئلہ تاسو اویلا نو تاسو یو وظیفہ کوئی یا خالقو یا مصورو یا خالقو یا مصورو دا وظیفہ تاسو روزانا درے سوزلے کوئی اور دا دینا علاوہ تاسو یو وظیفہ کوئی یا سلامو یا اللہ یا سلامو یا اللہ دام درے سوزلے یا خالقو یا مصورو درے سوزلے اور یا سلامو یا اللہ درے سوزلے انشاءاللہ العزیز اللہ پاک تاسو وضع دا ولادت ہم آسانی راولی اور سرا دا بی پی چکم مسئلہ یا سلامو یا اللہ دے سرا با اللہ پاکستاسو دا بی پی دا مسئلہ ہم حلو فرمائیں السلام علیکم وعلیکم سلام مفتی صاحب سنگ گئی شکر دے جی سوک کم زینہ خی اللہ کرم دے جی شکر الحمدللہ ادنان مور دا مردان ندا ادنان مور خبر کو جی ادنان مور بسوی لغاڑی څنګه یې تاسو ښه یاست تاسو پروګرام ډېر په شوق سره اورو مهرباني جی مهرباني هغه چا د عمر روجندر کې ستاسو پروګرام مې ډېر خوښ دی چې هغه چا روژه وي که نه جی او بل څوک ول اواز ورکړي د بانک نه مخکې روژه ماته کړي ورته وایي بانک وایي که نه نو دا هغه کېږي دا بیا دی نیسي په ناسو ګناه پکې شته نا سنگا لگا روجہ نہیں سے بانگ ہوئے لیکی تاسو لگا روجہ نہیں ہوئے وانو بلکہ والا آواز ورکوی چھدے نوی بانگ ہوئی نو غیر بانگ نمخ کی ہو لسنے انتا مخ کی ماتا کنا خاجی اینی روجہ ماتی دوران کی ہاں واو بلکہ آواز ورکو بانگی نوی غیر روجہ ماتا کنا خاجی او دا فرضی روجہ وکا نفلی روجہ وکا
پپاتی وا قزائی رو جوا قزائی رو جوا واو ندا بان نے مخ کے ما تا کلی بوس کلی جی دا چا ورته ویل نو گپ شپ ورو ولا واس ور کو وی بان گویا نا گپ وسر لگولو کنا نا نا غی و غی وی کو سو بان گویا غی سے پغو گولا گیرو اسی پغو گولا گیدو جی واو ندا چے سوس پس کئی ٹھیک دا جی نور سویل غواڑے خجی جواب در کوم در لاخور کې تاسو مونږ سره اوسه مونږ سره بل میسج صدا سي د السلام علیکم مفتی صاحب وعلیکم السلام ورحمت الله زوا کار وایف يم زما دوه منت اوشو یعنی دوه میاشت اوشو ز زکام نه خکیږي تاسو را ته سبق خوای تاسو ډیر ډیر مهرباني وي د زکام خکې دوه د پاره جزاک الله ٹھیک د خوراکه زکام د پاره به وظیفه درکم در لا خو لیکن ور سره احتیاطونه پکا دی مون سره سوک دی پلاین باندې السلام علیکم وعلیکم السلام مفتی صاحب څنګه حاله شکر دی आवाज د پرویز صاحب کاری پرویز صاحب څنګه خبره خصال دی خیر دی الله فضل پرون خو مونږ ډیر وای ریزو جی لکه چې پروگرام تاسو ما کته نو ما چې دا خو راځي چې ریپیټ دی جی چې بیا زما دا پکې راغی چې ما سوال کړو میں وہ ہو تا ہر پیڑ دے لائیو نو جی ڈیر تشویش سرا سرا چھ خدای مگر سر سے طبیعت خراب دے نہ نہ بس د جوان کے کمی زیاتے راضی انسان دے شکر دے چھ تاسو ٹھیک ٹھاک ہے الحمدللہ یو دو خبر دی زہ والا تاسو دا زیارت تروزی دا پروگرام نے چھ کم دی جی ا ڈیر زیات خدی جی خو اگے کدا چل دے چھ اگے کی دیر سوالوں نے خلق کو پیدا کی جی نو هغه چې کفر کاری دا سوالونه په عام ورځو باندې کوي نو ډېر وخت به په هغې کې به ضایع شي جی نو که دې یو سجیشن دی که د دوه زیارتو پس یو زیارت تاسو سوال جواب د پرېږدی هماغه ټاپکونو باندې جی نو څنګه به وي د دې متعلق دغه اوکې ها جی دا چې کم سوالات راځي او زما په ذهن کې وي او خلکو والا زما احساس کومه نو ان شاء الله پر روان زیارت باندې یو ځل بیا پوم دغه تقدیر موضوع باندې قسمت موضوع باندې تفصیلی گفتگو ده ان شاء الله چې ډیر څه سوالات وي په دغه جواباتو کې په درس کې به غټول حل شي ان شاء الله خو بیا هم څه سوالات دستاسو وي تاسو ویل شي ها نو یو سوال دا دی چې فرض کا دا کم باز د غری د کسور د ملک د ماخام ویل پکاری کنه جی کفر کې بند په سفر کې او او د سینی نو هغه په موبایل کې وسره سیوی او ووري نو هغه ماغه ثواب به ملایي کم چې تلاوت والا جی جی د دې متعلق لګو آیا جی او دویم خبر دا دویم سوال دا دی چې عالم برزخ باندې لګ وضاحت وکړي پس باندې عالم برزخ عالم برزخ چې دا قبر کې دې او کنا د مرګ نه پس ته قیامت پورې چې کوم جون دغه دې وخت دې هغه ته عالم برزخ وایي جی دې لګ وضاحت راته وکړي ٹھیک شو جی نور سوال واړې پرویز صاحب نور خو دې څه دي خو په فلال نور خلکو له موقع ورکړي ډیر مهرباني پرویز صاحب مننه کوو عزت من شي او تاسو مونږ سره اوسه تاسو له خپل سوالاتو جوابات در کوم مونږ سره د وقار کورودانې د زوکام په حواله سره خبرې کړو خو راکې دا سیده چې د کمی بیمارې کم پرهیزونه وي کوم سيزونه ځان ساتل پکار وي غینم ضرور ځان ساتل پکار دي انسان دعا نه خوري یا سو وظایف کی ځان د پاره پرهیز نه کوي لکه څنګه ما تاسو په تیر ورځو کې ارز کړو چې زنانه مال چینی دی د پاره کې چې جیدار لاره دم کا اور د دې د پاره چې ما شوګر دی ان د شوګر بیمارې د پاره په ما باندې چینی د مولا نو هغه شوګر به څنګه کنټرول شي چې ته چینی خورې ټیک د جدم دا خو لکه انسان عقل سوچ فکر رواج اور دا ټول څه زونه خو بجج کې هغه باندې به نظر ساتي نو دارنګ د زکام د پاره یا نور بیمارو د پاره هم چې کوم سيزون احتیاط پکار وی هغه نه احتیاط پکار دی احتیاط سره سره بیا دوایم اثر کوي او وظیفه هم اثر کوي وظیفه یا مصغر الكبير و یا مكبر الصغير صغر ما بي یا مصغر الكبير و یا مكبر الصغير صغر ما بي
یا مصغر الكبير ويا مكبر الصغير صغر ما بي دا دا حدیث مبارک او یو دعا دا کتا سوس نوٹ کړی شي ټیک دا کني سبا ریپیټ کيم کته شي او ګنټي یونی ما بعد یوټیوب باندې هم کته شي وظیفه ځان سره نوٹ کړئ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسه څنګه چل خیر دي؟ الحمدلله جی. سو کو د کم زینه مات आवाज د فرمان د مردان نخکاری آج یہ فرمان دا مردان نہ خبر کو جی تا سنگے خیر سنگے جی خیر دے سیاد خیر فرمان بھائی خیر خیر تے تا تو خیر جی وائے کنے جی نند س مسئلہ را پی خدا ما جی دمو نیا دا سلو کال نہ ولے دل کنے جی ماشاءاللہ جوان دے دا آج یا جی کرو سی ماشاءاللہ ولے دلو تو وی نی ہے خجی ما دا خبر کو لے جی بدن دل دمو جمعہ امام تے ویلو کو اگے وچ لک اغیرا نور ماشاءاللہ شوگر مگر ار یو شی بالکل صحیح دی جی جی خو سره په دماغ ول کمزور یو خبره دې سلور پیر بار بار کوي جی موږ تاثر د مونږ وای نو غیا چړی نو بس مونږ کی چړی نی نو سکندر منزل مو کی صاحب ولې خبره مو کینو جی استاد ته مو نو استاد دې ته مو آئے دا غیر میری دې کی تاسو ګناګاری کې نو مې تاسو دې بار کی سوای جی جی او بل خبره مې دا کول جی جی دلته یو خطیب دی هغه زما ملګری دی ما ته ویستا نمبر ډیر ملاوی کی زما سوال وتوګه جی وی زما یو ملګری دی هغه بینک کې نوکر نو هغه ما خو چې دی بینک کې نوکر تنخوا دی موږ روزانه پروګرامونه کولو جی جی هغه په پیسې را ګولې نه کی بیا ته خبر شو ما هغه د بینک نو باسو هغه به خلکو لږی اکاونټونه ګولاو خلکو بوتي موږ کرن ګولاو کې هغه ولا هغه منافع ولا ګولاو کو جین چې سم منافع راتلا به ځان ته دی خوا کوله نو داس خو نکیږي جی ناغوی چې د وغراله مال به پروګرامونه کول او مامم کول نو خبر شوی یم چې دا خو کم د کړی دا ټول په آرام کړی یره جی اصولن چې ز سومره پوهیږم دا سه کلم نشی کېده د یو کس د اکاونټ نه بل کس یو روپیه هم نشی وسته او چې وزي باقاعده دا غي پته لګي چې دا غي س 24 څنګه طریقې باندې وستل شوی او کومه منافش راځي انسان به خپل راو باسي بل څوک ولا نشي دا وسته ها البته اي ټي ام ته بل چاله ورکو پین کوډ هم ورته خو ځان او دي وی چې دا اوس نه وخت وو شو لکه اوس خو شوی کار نه کړل کی ما چې دې که خو سزا زو ګناندار نه ما ته خو صحیح نه وي یعنی دا کس دا کار کړی دی نه جی دیوی زما ملګری دی کور ته وچ راغلی چې زونه مایان خورنن دا خورنن چې بیا ته بینک ته لاله مال ته خبر شم چې د خلکو له اکاونټونه کولو خلکو بوتي مال کرن کولو کو دا منافع وال کولو کنه چې کوم منافع راتلا به د سیټ تکو نه هغه وجه بینک ورته پتو لګی دی د بینک نه لغت ختم کو خاجی خاجی خبر مقصد استاسو مقصد دا دی چې زما د دوست چې چا در طویلی نی دوست حرام خوراکی مونږ کړی دی په لایل مې کې نو آیا دا مونږ ته اوس ګناش ته کنه داس تاسو وای او جی او جی او بس اوس مقصد باندې پوه شو ټیک ته جی فرمان تاسو مونږ سره اوسې ز تاسو له جواب درکو مونږ سره سوال بلداس دې السلام علیکم مفتی صاحب څنګه و علیکم السلام الله لاک لاک شکر دې او مفتی صاحب لګ پرپال ک اپنے حوالے سرا معلومات را کې جائز دی او کنا خجی پرپال ک اپنے حوالے سرا خو مخ کې مخ پل موقف بلکې پرپال نه علاوه نور سمرا آن لائن ک اپنے دی سو تخت دی او سو سمرا باندې مخ پل موقف عمدے الفاظ باندې گزارش کړو چې سو پوره د پرپال د ک اپنے یا د بل ک اپنے په پیډ باندې سوال نی راغله ماتا چې دا کپنی مونږ په دی طریقې کار باندې چلو هغه وخت ته پورې دا سه کپنو باندې د حلال یا د حرام فتور کول زوایم چې دا سه ندی کول په کار وجه دا دا چې سو پورې د کپنه اصلیت نی معلوم شوی د کپنه د کاروبار طریقې کار نی معلوم شوی هغه وخت ته پورې د آنلاین کپنه ته حلال یا حرام ویل زوایم چې بے ځای دی ها ذمہ داری تاسو دومره پیسې دې پکې کونه کرونه روپې پکې تاسو یک دی او بیا تاسو له منافع پر راضی نو چې تاسو هغه باندې د کرونه روپو اعتماد دی پکاره تاسو داغینه دا مطالبه وکړي د کپنې د مالکانو چې تاسو مونږ په لیټر پیډ باندې په یو کاغذ باندې د کپنې طرف نه یو لیکل وکړي چې آیا مونږ په دې طریقې دا کپنی چلو دا طریقہ اسلامي ده او کنا
دا جایز دی او کنه اغه نه بعد زفتور کولجم غنی داس فتور کول مخپل مزاج داس نه دی هر مسئله بارکی یو د دې مسئله نه د هر مسئله بارکی سو پر چ مسئله کلیئر شوی نی وضاحت نی شوی یو سیس بنیادی طور باندې معلوم شوی نی تر دې پر چ یو مسئله ما تراله مشپګ میاشتیم پاړولی پغه مسئله باندې شپګ میاشتې بعد ماول جواب ورکړي وجه سوج سو پر یو مسئله حقیقت نی معلوم اغه وخت پر سیست حلال و حرام ویل دا د فراست او د جوهر علم نه خلاف راضی والله تعالی اعلم و رسوله اعلم. السلام علیکم. علیکم سلام. زیږه نو خبرنه موبین یا خبر کوم منظور نیا موبین یا موبین نیا عادي دا مفتی ست تاسو وی کتاب څه وظیفه کوي نو بغیر اجازه تمه نه کوي خو ډیر زیات وظیفه کوم جی شاراته یو بل راته خی او دما یو زی یو نور دی هغه د مسله د رښتو ډیر زیاته پریشان یم تو په دې نو بس مونږ نه خوښیږي چې او چا مونږ نه خوښیږي نو ماته ولونه وظیفه راکړه ډیره مې ربانی ګوم ټیک ته جی ډیره مې واس کې تنګي بس په مزغو مې بوزي او پاسه ما مونږ کوم تاجو ته پاسم خو بس نه مې تسلی نه بس مطمئن نه نیمه او یعنی د رښتې وظیفه درک مدرله از یا یو می زیده یو می نور ده خطا علم افتنو کار پیشه دی بس نصیبونه بندی ٹک تا جی بس تاسو مون سر اوسه دوستانو دمی طرف تزو دمی نباد دوباره زو تاسو سر خبره تره کهو دم آخلو دمی نباد دوباره زو السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ نگینا خورد مردان نوائی شیطانی وسوسے رازی منز کے ہر منز نہ مخکم ویلشی او منز نہ بعدم ویلشی یا مقسطو یا اللہ میم قاف سین اور طا یا مقسطو یا اللہ ہر منز نہ بعد 41 مرتبہ دا وظیفہ کوئی انشاءاللہ اللہ بہ رحم فرمائے ادنان مور مردان نہ سداس وئی چیو زنانا روزہ نیولی وا بار نہ ورتا چا آوازو کو جی بانگو شو اذان شو ما تکڑا وو پکی یو لس منٹا وو پکی نو دیس رب سکی چکلم داسی غلطی باندے روزہ ما تشی نو چون کی دا پہ ارادے باندے ما تشوا باقاعدہ پہ ارادے سرے خوراکو کو نو لہذا دے روزے قزائی از ثواب ورتا ملاوی گی خود دے روزے قزائی با واپس را گرزئی ک نفلی روزہ وا ہم واپس بیرا گرزئی او کا فرضی قضائی روزہ ہم واپس بیرا گرزئی نو لہذا دا روزہ واپس را گرزول ضروری دی. السلام علیکم. وعلیکم السلام کاری صاحب څنګه ښه خیر خیر الحمدللہ جی سو کم زینا کاری صاحب ته شبې ناسم خبر کوم پشاور نه جی عاصم سول بواڑے کاری صاحب زدا پخپلا جنریٹر کار کوم اورس پورز قرضداري کې گم پکې نو دے دے باندې سوچ کړه چې ولې قرضدار کې داسې ٹھیک نکلی سر پرابلم دی چې ته قرضدار کې گئے سیزونه زیات راوړي سر سوچ د بکړې لنډه دا نه کاری چې الحمدلله مخ کې خسته ټوم کنه جی که څه کاروبار ام روانو هر څه که څه روانو جی خدای یو کال شو چې بس کم کار للا سو چوم بس اسې بندې جی نو ٹھیک شو جی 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 اونور سره غواړي للا سو چوم چې څه کار لم للا سو چوم بس نقصان پکې کوم دغه نه کوم ګټ نه کوي فائدہ پکې او جی او چې کله وستا سو کار مار روان او وخت و زکات در باندې فرض ورکول زکات او کار سه پچې سه مې وس کې دغه مې لازمي ورکول خجی خجی ټیک شو جی تاسو لا جواب در کوم مونږ سره اوسه اسی ملګری خجی پرویز سیب بختنا دا کې صورت ملک انسان دے سفر باندې رواني موبایل کې صورت ملک وای نو آیا غا شان دے ثواب ملاوی گی لگا سنگا قرآن کریم کے ثواب ملاوی گی اصل کہ دا قرآن کریم کم کتاب دے کم مصحف شریف دے دا دے قتل دا دے راغستل او دے کے لدل کولو اسے ورتا قتل ہم اجر و ثواب دے پاکی کے علماء عمدہ شان دی لکل کئی پادشو دا موبائل چے کم موبائل کے کم اپلیکیشن وی واغی کے کم قرآن مجید وی آیا دا د قرآن کریم د کتاب حکم لري او کنا پدې کې د علماء کرامو سرای مختلف ضرور شته خو بهر حال
زبد دا وایم چې کم فضیلت د صورت ملک دی چې تاسو صورت ملک چې انسان ته د قبر عذاب نه نجات ملاویږي نو کا تاسو په یادو باندې وایم هغه اجر او ثواب ملاویږي که په موبایل کې وایم اجر او ثواب ملاویږي او کچر قرآن کریم کی وایم اجر و ثواب ملاوے گی بہرحال چکم اجر و ثواب پا احادیث و مبارکہ کے ذکر دے سوا د مصحف چکم خپل فضائل دی داغین علاوہ نور چکم د صورت ملک د ویل و برکات دی فضائل دی نجات من عذاب القبر دے وغیرہ وغیرہ دا موبائل کی وایو پا یاد وایو پا مصحف کی وای دے تا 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 پورا پورا اجر و ثواب ملاوے گی واللہ تعالی اعلم. السلام علیکم. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام جی. سو کم زینا میاں غلام نبی سوکانونا. غلام نبی میاں غلام نبی سوکانونا جی. میاں غلام نبی صاحب سنگے خیر دے طبیعت خیر ٹک ٹاک شکر ہے چ... س... یو تپ جی جی یو تپوس میں بولو جی لمایو نسے شوئے دے او نسے خیستا کو نامان دے محمد اصان و فاہل یو دو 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 نور راکل زی خجی او پلار سنم دے دا پلار سوہیل خان خجی میاں محمد سوہیل خجی نو بس میاں محمد سوہیل او کا میاں محمد سہل شی دا سوہیل زوی سہل ساحل پیخ ساحل ساحل جی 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 ساحل محمد حسن کو محمد حسن جی جی او بس محمد حسن نہ باندې نوم نشته سیبا ډیره میرا او او ٹھیک ده بس محمد حسن کې ٹھیک ده جی او دای څه وظیفه راکې را لږه جی چې مور پي پیدا شي پي نشته جی ٹھیک ده جی زه تاسو له وظیفه در کوم تاسو مونږ سره اوسې د جواباتو په سلسله کې به تاسو ته خپل نمبر کې جواب ملاويږي او پرویز صاحب دویم نمبر پوښتنه دا وه چې عالم برزخ باندې لږه گفتگو پکار ده نو زه داس وایم چې عالم برزخ روان جمعرات لا به انشاءالله تقدیر ټاپک چې دا سر ته رسو اور بیا بل جمعرات لزم وایم چې په عالم برزخ باندې تفصیلی پروگرام شی یو ممکن و دو ممکن و نو ان شاء الله العزیز عالم برزخ باندې بیا پروگرام بو کو کا ما یواز یو کو کا عالم دین سرا زما د عالم برزخ په مینس کې گفتگو را ل نو ان شاء الله عالم برزخ به یو ځان لا موضوع مونږه او ټکو فرمان مردان صدا سی وای زما نیا ده او هغه د سلو کالو نه زیات ده مونږ ته مونږ وایو او س بیا بدره دی وای نو سوک وای چې مونږ نه ورته مو وای طریقه دا ده چې کلم یو داسې کسوی چې لکه څنګه عمر زیات وي یا ذهنی توازن کمزور وي عمر زیات نه وي خو ذهنی توازن کمزوري او علما کرام د هغې طریقه کار داسې لیکلی لکه مړی ته به تلقین پشان دی مړی ته تلقین څنګه کیږي یو کس ته یو قریب المرګ دی نو ته به ته داسې نه وایې چې کلمه ووایا حدیث پاک راضی چې هغه به ته کلمه ورته وایه کته ورته وایي چې کلمه ووایه او هغه درته مرګ وخت کې وایي چې نه وایم نو مسله بیا سنگینه جوړیږي نو دې وجه نه ته به کلمه آرام آرام سره وایې او کېدای شي د مړي په خوله باندې الله پاک نیکبختي دا وي چې الله پاک طرف نه چې هغه په ژبه باندې کلمه جاری شي دارنګه چې کم یو کس دستا نه مني یا دستا یو د هغې ذهني کمزوري وي یا عمر بوڑاپه وي نو هغې طریقه کار هم همداسې ده وایي چې نیا یا مورې وغیرہ د مونز وخت شوی دی داس مو چې اوچته ششابه مونز وکا بوډای شوی او دا ایمان به څنګه تیرې یو تفصیل نیمه ګنټه تقریر ورته وکړو نه هغې د پاره طریقه دا نه ده هغې طریقه دا ده مورې مونز فضایل دي نیا مونز فضایل دي مونز ټایم وخت شو د نیا په مخکې کسان زنانه مونز ته ودرېږي نیا زه مونز کولی شم زه بدل ته به جان ماز مونز وکم کنایاتو کنایاتو کې چې هغوی د مونز بې حرمتي هم ونه کړي ځکه چې نبی پاک صلی الله علیه وسلم د داسې عمر نه پناه وخت ده چې الله پاک مال هغه عمر مرا کوي چې کوم عمر کې دا کیفیت راځي چې کومه ستاسو د ادې او د نیا خبرې کوي نو بهرحال په داسې تلقین په صورت کې به د هغوی مونځ طرف ته تاسو رغبت کوئ. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. السلام جی. څوک او کوم ځای نه خبرې کوم پېښور نه څوک سنا جی خورې
ما دا وین کاری سی مطلب زما د مشر رو چې کوم دین رشتہ نه کیږي مطلب چې چرته مزو تقریبا 7 منت پښیوی 6 منت جی نو مطلب نو هر څوک راته انکار کوي ولی سب بنیادی سخاریف تا مطلب نه مطلب اس خرابیم پکې نشتا ډیر خوش نیک اثر دغه مطلب دوبه کې د خپل ما کمپنی کې کار هم کوي ډیر زیات خدي خو پته نه لګي زموږ د کور د رښتو بالکل سمې نه خوري جی خورې یو پښتنه کومه لکه دا کم کسان چې رښتنه نه کیږي تاسو له خو بس ریزلت راضی کنه چې دا خلک موږ له اول نه راکړي بس د بابا مې درې خويندې دي کور کې نو غي بس داقي د وجې یریږي بس نه راکړي رښتنه کوم په سین سوک راضی نه مطلب انکار مطلب سوک دا سین سي راضی نه جی او کوم شي ډایرک وته بس ما دې وته انکار کوي خاجي او بل جی بل څه ولوار دا مسله چې مطلب یو ور میچ کم دی بس کلی کې دی نو ترونو څه نه لګي بس نو پته نه لګي نو بس واقعي مسلمان باندې ټینشن کور کې اتفاق نشته جی او موږ د پښاور کې پاتې کیږو بس رول نو وی چې بس کلی ته ورشي اوس کلی کې خپل کور جوړ کو جی جی نو بس هغه دی مسلې ټینشن کې یو نو بس اس په پته نو کوئی وی چې سوق مطلب سوال دی په دې رښتو راغی چې بس الله مطلب د دې رښتو کې زر در زر او بل ویلا رو لا وګ نکړی نه مطلب او هغه چې کم نه راځي تا واړه نه دی جی ٹھیک دی جی زتا اصل ز جوابات در کوم تاسو مونږ سره اوسه ٹھیک دی جی خجی مونږ برازو د فرمان دویم نمبر پښتنه طرف ته چې یو کسته یو د دوست هغه مال ور سره خوراکو کی چې کم مال د حرامو غټل شوی وي نو آیا دغه دوست د دوست مال حرام نه خوراک کړی وي اغه د پاره پدې کې څه ګوډاشتا او کنشتا د مسله د وضاحت قابل ده د می طرف ته زو د مینا باد دوم دې مسله وضاحت باندې راځو السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ دوستانو کم فرمان ملګری پښتنو کا چې زما یو دوست دی او هغه د داس یو دوست سره پارټیانې کړي خوراکي وسره کړي چې هغه کمایي د حرام او اوس ګناګار دی وکنه په دې صورت کې خدای انسان بالکل ګناګار نه دی ځکه چې هغه ته دا پته ونه چې د مال د حرام دی بهرحال که یو انسان ته دا پته اوم لګي چې فلان کی مال د حرام دی نو آیا داسې کس سره خوراک سکاک یا داغوی خوراک وغیرہ کولی شي کنه شي کولی داغوی دعوت قبلولی شي کنه شي قبلولی په دې کې علماء کرام یو مسله دالی کی چې کچری یو کس ته یو داغه مال د حرام وي کار او روزګار د حرام وي خو لیکن د دغه انسان نور څه داسې کار هم شته چې هغه د حلال و دی نو یعنی د دوی دوه کار دی حلال او کار روزګار هم شته اگر چې لږ ولې نه وي د لکونو روپو دی او حرام مال د کروڑونو روپو وی نو د داسې کس دعوت وغیرہ خوړی شي ځکه چې دا چانس او دا شریعت ایجاد ورکړي چې ته کم خوراک کوي دا ته ځان ته د حلال نه حساب او چې دا کم حلال مال د ګټه کړي دا ممکن دا چې دا خوراک چې کم تیار کړی شوی دا د حلالو د پیسې نه تیار کړی شوی اسلام د دې د خوراک اجازه ورکړي پدې جو چې یو کس ته وغه کې 100 کې 100 فیصد د حرامو دی نو دا غي د دعوت نه دا غي د خوراک نه ځان ساتل چی دا بهتر دی د پرهیزګار او متقینو د پاره او کچره عام انساني اخوري هم اغیلم بچ کې دل پکار دی خو که اخوري هم نو اغي د پاره بیا هم ممانعت نشته دی ډیر حد پوري وجدا چې کم یو سیز په درستخان باندې کې خودلې شو په دعوت کې کې خودلې شو دا د حرام مرتبه نه علما فرمایي د مباح د اباحت مرتبه تر کوزيږي بهرحال پرهیزګاران دی بیا هم نه خوري او عام انسان نه بیا هم خوړې شو که ځان ته عام انسان ساتي هم ډیره ښه خبره ده موږ سره پلان باندې څوک دی السلام علیکم السلام علیکم جی وعلیکم السلام جی څوک کم زینا مزمل خان نو خان نه جی مزمل صاحب څنګه جی خیر دی تاسو خیر کړئ الله کرے جی جی او دا چې الله به ذکر الله تطمئن القلوب جی دنه جی صرف د اوراد او ضایف مراد دي ذکر نه کټول عبادت پکې شامل دي جی بلکی ومن اعرض عن ذکری فان له معیشه ضنکا جی وان احشره یوم القیامه اعما جی دا سره وی په حقیقت کې ودون دي کړه صرف سخت او تکلیف په دومره چې دته بدن ښکاری خجی او جی بس دې وضاحت ساتو کې جی
زتا اس د جواب در کوم ټیک دی جی خاجی بعضی خبر دا سی وی چې علمی خبر وی بعضی کسان په سوال باندې پوینه شو خوځه تاسو پاغي په سوال باندې پویم او په ساده الفاظو کې تاسو د جواب هم در کوم خاجی مونږ برازو د مبین نیت طرف ته اغي هم سه مسلې پښتنه دا وکم چې بغیر ایجاد نه چې کومه وظیفه دي تاسو وای چې مکه وای وظیفه کول شي سه مسله نشته دی خو بهتره دا ده چې کومه وظیفه کوي د چا نه پښتنه وکړي. زه بار بار دا مثال عرض کوم چې لکه څنګه یو میډیسن د دوایانو دوکان دی او هغه نه ډایرکټ څوک نه ورځي چې ماله دعای نه راکړه د زړه بیماری یم د ګردی بیماری یم خدا نه خواسته بله بیماری بله بیماره اول ډاکټر نه لیکي او هغې نه بعد بیا دوکاندار له ورشي دعای نه راواخلي. زه هم داسې وایم چې عرض کوم چې کله هم تاسو وظایف کوئ نو داسې چې تاسو ته څوک ښه معلومیږي چېرته جومات عالم الدین وي چېرته د خانقاه او د استانه صاحب وی د داس خلکو نه د وظایف او انتخاب کې به دا برکت وی چې کم ډاکټر د دوايي ولي کې انسان ته پويږي ډاکټر پويږي چې دیتا 300 ملي ګرام ضرورت ته د سره د 500 ملي ګرام ضرورت ته دیتا روزانا دوټه ما دوایانو ضرورت ته دیتا د پنهار باندې چولو ضرورت ته کدی ته په مړخه ته باندې ضرورت ته د یو میاش کورس کوي دو میاش ته کورس وکي نو هغه ټول ډاکټر ته معلومات وي دارنګ چې چانه وظیفه اخلي نو هغه ته دغه وظیفه پته وي د سومره ویل پکار دی کم کله کله ویل پکار دی سومره وخت ویل پکار دی سومره وخت څو ورځې د ختم حسابي وغیرہ وغیرہ چې سومره هغه وی هغه تاسو ته ډیټیل باندې وای نو ما مقصد په وظایفو کې دی اجازه نه هم دا مقصد وی. السلام علیکم. وعلیکم السلام مفتی صاحب. السلام علیکم. وعلیکم السلام. خورکه سوک او د کم زینہ جی زه سارا خبرې کوم د پیښور نه. جی سارا خورسویل بغاړي مفتی صاحب وظیفه غواړي تاسو چې وظیفه راته راکړي زما تره بندي دی بېګنا دی دا تقریبا دوه کاله وشو عدالتونه یې کېږي تاریخونه یې روان دي او اوس هېڅ فیصله نه کېږي او بېګنا دی. څوک بېګنا دی؟ تره بې دی مفتی صاحب. ښه جی تاریخونه کېږي هفته کې یو تاریخ ورکوي دو تاریخونه ورکوي بس هېڅ فیصله نه کېږي عدالت ته پېښې وشي یا جج نه وي راغلی یا ګواهان نه وي راغلي بس داسې. ښه جی ټیک ده سارا خور زه تاسو ته جواب سارا نه راکوي مفتی صاحب. ټیک ده خورکه دعا هم کوو چې الله پاک د هر څوک د عدالتونو د تڼو د کچرو او د اسپتالونو نه محفوظ ساتي. ښه جی مونږ خبر روانه کړې وه د وظیفو کومې خورکۍ کومې وظیفې کې وظیفه کوه د خپل لیمټ مطابق هر یو وظیفه چې پنځه وظیفې شروع کې بل څوک درته وښي په دې پنځو کې در نه یوه پاتې شي بله شروع کې بیا بله پاتې شي بله شروع کې چې کوم وظیفې دي د سهاده پورې رسول پکار دی او په دې باندې الله پاک چې کم اجر او بدله کم وخت باندې خودي وي هغې نه مخکې مونږه ختم کړو هغه اجر او بدله میلاو نشي. صوفیه کرام یو ښایسته مثال ورکوي چې یو شل قدمه بعد یو د انسان چرته ولاړي د هغې شل قدمه بعد یو خزانه پرته ده او دا یو کس لاړ شي او لس قدمه دولس قدمه لاړ شي وایي چې یاره دلته خزانه ګورمه او یا الته ودرېږي نو هلته خزانه نشته دارنګ شل قدمه بعد خزانه دارنګ چې کوم وظایف مونږ جاری ساتو مونږ ووایو یو میاشت یو نیمه میاشت ووایو کېدای شي په هغه دویمه میاشت باندې زمونږ مقصد پوره کېدو والی مونږ د بله وظیفه را ونیسو هغه پرېږدو بله وظیفه را سټارټ کړو چې بیا هغه 45 ورځو ته ورسوو په 50 ورځو باندې خزانه میلاویږي بیا مونږ پرېږدو بله وظیفه را ونیسو. غرض دا چې کوم یو عبادت وي هغه لږ پکار دی همیشه پکار دی. د رښتو د پاره چې کوم وظیفه تاسو وای ما خوستن مزد بعد دوه رکعت نفل او د نفلو نه بعد به 1100 مرتبه استغفر الله یا ربي استغفر الله یا ربي استغفر الله یا ربي دا وظیفه بکه ان شاء الله العزیز چې انسان د کوم ګناهونو د وجنا د کوم امتحانات د وجنا په کوم سيزونو کې رکاوټي انسان بار بار الله نه بخنو غواړي هغه ګنا هغه قصور معاف شي الله پاک هغه رکاوټ ختم کی انسان ته مخې کولا شي نو استغفر الله یا ربي 1100 مرتبه د ماغستن مونږ نه بعد دو رکعت نفل نه بعد تاسو وای. عاصم وای ز قرضدار یم ورس پورس قرضدار کیږم. عاصم اول خو به زه دا گزارش کوم چې کم یو انسان په کاروبار او پر روزګار کې پا
په نقصان باندې ورس په ورس باندې راځي اعلی سوچ فکر وکړ چې دا نقصان د قانون د تجارت او قانون د دکانداري او قانون د چکم د عرف او د وطن چکم قوانين دی اغه ته قتل پکاد چې کم سیز د وجه نه زمان نقصان په نقصان آیا ما خرچه خو زیاته کړې نه ده آیا کم سیزونه زرا اخلم ګران خو به نه اخلم کم سیزونه زما د لاس نووزی ارزان خو بنوزی مثلا دا ما مثال رسکونو په دې سیزونو باندې غور او فکر ضروری پکار وي ور سره چې کم اسلامی طریقې کار وي انسان باندې زکات چې فرض وي زکات نو ور کوي انسان به ضرور قرضدار کیږي نو زکات چې دی تاسو کوشش وکړئ چې ورکوئ ورته کم پاتې وي نور کم کتونکي وي بهرحال تاسو وظیفه کوئ یا حنانو یا منانو پنځه سوه ځلې یا حنانو یا منانو یا حنانو یا منانو غلام نبی چمکنو نه میاں محمد حسن نوم بالکل ډېر زیات ښایسته نوم دی میا ګان خو به تاسو آلریډي وایو محمد حسن د دې نه ښایسته او ښکلی او رنګین نوم نشته الله پاک د دغې نوم برکات نصیب کړي او د چې کومه مورې ده او پی او سینې له نه راځي نو دې له پکار دي چې د الله پاک ننانوې نومونه روزانه وایي ننانوې نومونه ورځې ننانوې نومونه شپې او بس خوراک سیز باندې ځان له دمۍ خوري دي انشاءالله دا مسله به حل شي ثنا پېښور نه وایي چې زما د مشر ورور رشته نه کیږي او دویم ورور هم ترونو سره سي اختلافات زما رشتې مسئلے دے دے پارا تا سم دا دوارا کاتا نفل ماخستن منز نباد او دا غی پسی 1100 مرتبہ استغفر اللہ یا ربی استغفر اللہ یا ربی استغفر اللہ یا ربی او نور چکم وظیفی دی آغا ہم تاسو جاری و ساری ساتے مزمل وی چالا بے ذکر اللہ تطمئن القلوب کے بے ذکر اللہ نا مراد آیا صرف دا اللہ پاک ذکر دے کا نور عبادتنا پکے راضی دا یو تفسیری گفتگو ده چې تفسیر پر رڼا کې کیږي خو بہرحال قرآن کریم کې د ذکر چې کوم استعمال راغلی هغه په درې طریقو باندې په درېو معنو سره ذکر راغلی او خصوصا چې کوم دوه معنیګانو باندې بار بار راغلی قرآن کریم ته هم الله پاک خپل ذکر ویلي دغه قرآن کریم کتاب ته هم الله پاک ذکر ویلي او الله پاک ذکر چې دی چې کوم موږ د الله پاک نومونو باندې یادو الله پاک یاد تم ذکر ویلی شي او دارنګه عبادت ټول د الله پاک په ذکر کې راځي خو لیکن چې کلم چرته د الله د ذکر مراد شي نو مراد رینا د الله پاک یاد وی کلمه طیبه تسبیح تحلیل وغیرہ وغیرہ نو بہرحال دا یو ځان له تفصیلی گفتگو ده خو دلته مراد د الله پاک د ذکر نه اکثر علما کرام د الله پاک یاد او ذکر اخلي پد شو چې کم کسان د الله ذکر نه کوي او د الله پاک د ذکر نه مخ اړي او دلته ذکر نه مراد قران کریم ده دلته دویم معنا ذکر ده نو دلته ذکر چې څوک د الله د ذکر نه مخ اړي قران نه مخ اړي قیامت پر ورځ باندې بړوند وي علما لیکي چې د قیامت ډېرې مرحلې دي ځکه چې باسي ځینو کې قرآن کریم کې راغلي چې خپل کتاب نامه اعمال به پڑھاوي نو چې کافر ړوند شو نو پڑھاوي به څنګه نو ځکه علما کرام فرمایي چې د کافرانو یو مرحله به قیامت کې داوي چړانده به وي یو مرحله به داوي بیا وروسته نور مرحلې وي چې الله په بوله به نه نو ورکي یا دویمه معنی دغه آیات د تفسیر دادا چې د دوی به ړانده وي یعنی په کافرانو کې به یو خاص گروه وي چې هغه به ړانده وي والله تعالی اعلم و رسوله اعلم او سارا خورکې چې کوم د تره د پاره وظیفه غواړي یا قدیرو یا مقتدیرو یا قدیرو یا مقتدیرو دا به روزانه 1500 ځلې تاسو وظیفه کوي یا قدیرو یا مقتدیرو سبا پروګرام کې یو ځل بیا ان شاء الله حاضری کوو هغه وخت پورې اجازه غواړو السلام علیکم ورحمت الله تعالی وبرکاتو